سلام، وخت مو په خیر. زه حشمت سنګزی یم او تاسو شمشاد او خلک ګورئ. زموږ ژمنه او تعهد همدغه دی چې د هرې اونۍ په مازدیګر 4 بجې د پنجشنبې په ورځو یو حکومتي مسؤول خپرونې ته راوغواړو او په ژوندۍ بڼه یې له ولس سره کښېنو او ستاسو قدرمنو لیدونکو اړیکې راواخلو. موږ هڅه کوو تر څو پورې د هر وزارت هر ادارې لاسته راوړنې کړنې راتلونکي پلانونه تر تاسو در ورسوو او همداراز د افغانستان په هر ګور کې چې یاست له هر ادارې سره یا هر برخې چې تاسو ستونزې لرئ ستاسو ستونزې او مشکلات موږ راواخلو او په ژوندۍ بڼه یې مسؤلینو ته ورسوو او بیا هڅه کوو تر څو پورې دغه ستونزې بل تعقیب کړو او تر راتلونکو نورو خپرونو بیا دغه مسؤلین راوغواړو تر څو پورې په دې پوه شو چې آیا دوی دغه ستونزې چې اخیستې آیا اقدام یې کړی دی که نه. په ټوله کې دا به هم ډېره زیات مهمه وي چې موږ تاسو ټول د هر وزارت پر کړنو لاسته راوړنو د دوی پر مسؤلیتونو باندې هم پوه شو. د عامه پوهاوي برخه هم زموږ خپرونه یو ښه کومک کولی شي له تاسو سره. په دې خپرونه کې مو د داسې یو کلیدي او مهم وزارت ویاند راغوښتی چې ټول افغانانو سره په یو ډول نه یو ډول سروکار لري، د کار او ټولنیزو چارو وزارت، هغه وزارت چې د تقاعد ریاست دوی پورې تړاو لري، وړکتونونه روزنتونونه دوی پورې تړاو لري. همداراز په دې وروستیو کې هغه موضوع چې د ډېریو هغو ځوانانو او کارکوونکو د هیلمندتیا او خوښۍ سبب شو چې له دې وروسته به شخصي شرکتونه او دفترونه هم د تقاعد سیستم مروجوي، چې دا موضوع ډېره هیله بښونکې ده او په دې اړه مور سره خبرې کوو. په ټوله کې د متقاعدینو پر ستونزو او مشکلاتو، د کارګرو پر حقوقو، معمولا ډېری افغانانو چې د افغانستان دننه او بهر کارونه کړي دي، بالخصوص د افغانستان دننه، دوی ته د دوی حقوق او امتیازات نه دي ورکړل شوي، میاشتې کلونه تېرېږي. او همداراز د کار په قانونو سره خبرې کوو، دا چې څومره هڅه شوې تر څو پورې د کار وزارت چې یو پالیسازه یا پالیسي جوړونکی وزارت دی، د بیکارۍ لپاره هلې ځلې او ګامونه اوچت کړي. په بهر کې هم د هېوادوالو پر ستونزو خبرې کوو، هغه افغان کارګر چې د افغانستان نه بهر دي. دا خپرونه ډېره په زړه پورې، تاسو هم کولی شئ تر راتلونکو څو شېبو 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس زنګ راوړئ، خپلې پوښتنې په مستقیم ډول له ښاغلي فلاح احمدزي سره چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویاند دی وپوښتئ، او موږ هم هڅه کوو تر څو هغه پوښتنې وپوښتو چې ستاسو ځوابونه البته حاصله شي. احمدزي صاحب، مننه چې وخت مو راکړ دغلي سټوډیو ته. ډېره ډېره مننه. زه هم خپل سلامونه لیکلي تاسو ستاسو تخنیکي همکارانو او ټولو درنو قدرمنو لیدونکو ته وړاندې کوم. مننه احمدزي صاحب. ګرچې بار بار دا خبرې شوې دي، امکان لري تر ډېره بریده پورې زموږ لیدونکو هېوادوالو سره اشنا وي، خو بیا هم کله نا کله دغه مسؤلیتونه داسې وي چې ځینې هېوادوال مو د یو وزارت یو بنسټ نه داسې تقاضاوې لري چې هغه د هغوی پورې مرتبط نه دي. لکه بېلګه په توګه همیشه دغه نقد کېږي چې د کار وزارت کړنې څه دي، ولې خلکو ته د کار زمینه نه برابروي. کېدای شي په ټوله کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت پر کړنو باندې هغه څه چې ستاسو مسؤلیتونه دي خبرې وکړي، بیا به راسو نورو برخو ته. ډېره زیاته مننه. وګورئ، د کار او ټولنیزو چارو وزارت کله موږ دغه نوم ته چې کله متوجه کیږو، ډېر یو لوی او ډېر یو عمده بحث ده، دا چې موږ د کار نه یوازې کله څه وایو، زموږ هغه لومړنی معینیت هم د کار ده. په ټوله کې کار وزارت درې معینیتونه لري: څه کار معینیت ده، اجتماعي یا ټولنیزو چارو معینیت ده، او د مالی او اداري معینیت ده. ښه، موږ د یو بل څلورم معینیت څه کومې وو، هغه د شهدا او معلولینو، چې هغه اوس مهال یو بېله اداره سوې ده، هغه اوس د کار وزارت له چوکاټ نه وتې ده، اوس یو بېل مستقل اداره ده. موږ اوس فقط یوازې د درې معینیتونو خپل چارې مخته وړي. ښه، د کار په بحث کې موږ ډېر عمده او ډېر لوی یو بحث ده، یعنې داسې یو بحث داسې ده، د نه تنها د افغانستان په کچه بلکې د نړۍ په کچه باندې په ټولو هېوادونو کې د خلکو سره کار له دې نامه سره شته، او د دې خلکو ضرورت او اړتیا هم همدا ده چې کله دوی که غواړي څه اقتصادي ښه وده ولري او اقتصادي پرمختګ ولري، نو واضح ده دوی د کار ته ضرورت لري. کار داسې کله په ټولنه کې کولی شي چې موږ ښه او رشد اقتصادي ولرو. موږ هغه چرخش د پولي یا چرخش د مالي چې کله یادونه کوو، نو هغه واضح ده دا ټول تړاو په کار پورې لري. ښه، د خلکو پوښتنې ډېرې دا دي، کار وزارت ولې موږ ته دندې نه راکوي، ولې موږ ته کار نه راکوي، کله چې دوی د کار نه خبرې کوي. کار وزارت مسؤلیت د کار په برخه کې یو پالیسي سازه یا استراتیجی ساز اداره ده، چې موږ د نورو ادارو د پاره کار جوړو. ښه، بله پوښتنه ده څه ښایي، بلکې خلکو ته د کار څوک ورکوي؟ هغه د کرنې وزارت څه خلکو ته دندې ورکوي؟ لپاره چې افغانستان یو وزارتي هېواد دی، موږ دې ته اړتیا لرو تر څو پرې زموږ میشت خلک څه اکثریت دوی په زراعت کې او په کرنه او مالداري باندې دوی بوخت دي، د هغې ادارې مسؤلیتونه همدا دي، او هغه غټه برخه د کار ورکولو همدغه اداره د کرنې وزارت مسؤلیت ده. څوک خوشبختانه تر اوسه په ډېر کې موفق هم دي،
او ډیر کله سرونه لري س په تیر کال کې هم دوی وتونه د سډیر او غټ شمیر هیوادول ته د کار زمینه برابر کی بل اخته منګه د کلو پرختیا وزارت لرو دوی هم په کلیو کې ډیر غټ شمیر خلک ته دوی دندې ورکړي دی ورکړي د دوی مسولیت ده بل خواته د عام روغتیا وزارت مثلا د پوهنې وزارت د لوړ زده کړو وزارت دا سکتوري وزارتونه دي س دوی د دندو ورکولو یا د دندو د ایجادولو فرصتونه دوی برابر یو خلک ته دندې دوی ورکړي مونږ هغه پالیسی په برخه کې ورسره کار کوو زمونږ یو بل لوی برخه څه د تقاوت موضوع وه تر څو د مخکې پورې هم د کار او ټولنیز چارو وزارت پورې اړوند وه دا اوس هم مالیه وزارت پورې تړاو پیدا کړی ده دا اوس مالیه وزارت پورې اړوند ده چې دا هم زمونږ د کار په برخه کې موږ سره میشتو نور تطبیق د کار د قانون ښه په ټوله کې زه تاسو ته ویلی سم څه په ډېر خواشنۍ سره باید دا ووایو چې مونږ افغانستان هغه یو هیواد دی چې د قوانینو له برخه ډېر غني هیواد دی لیکن په تطبیق کې مونږ ستونزې لرو یعنې د خواشنۍ خبره هم دغه ده چې مونږ په تطبیق کې ډېر لویه ستونزه لرو څه قوانین به ښه غني ولرو لیکن څه به کوو چې د الماری په لوړو طاقونو کې میښې دي او په هغه باندې ښه ډېر زیات علت څه دی چې تطبیق څخه بالخصوص په دغه وزارت کې داسې وزارت کې داسې یو څه شته نامني نامني ښه دا خو د وزارتونو په کچه باندې نه دا د هیواد په کچه هیواد په کچه نه ستاسو په وزارت کې دغسې مواد شته چې د نامنیو له کبله د نورو خنډونو پر وړاندې لکه یو قانون چې د پارلمان لخوا نه تصویب کېده که نه تاییدېده لکه د ماشومانو بحث مونږ تاسو څو ځلې د تور باندې کېناستلي او په دې باندې بحث کړی ده د ماشومانو قانون د مافیاو او د ځینو زورواکو لخوا نه په تېر پارلمان کې د هغوی په منګولو کې کلک نیول شوی لیکن اوس په خوشحالۍ سره ویې چې هغه خوشبختانه دا یعنې خلاصونې ومونده او موږ ته هغه د بندو دروازو کلیانې اوس موږ ته راکړی شوی اوس موږ کولی شو د ماشومانو په برخه کې ماشوم یا وړکی بحث نه ده بلکل ماشوم د کار په وزارت کې زموږ په ټولنیزو چارو مسؤلیت کې یو له هغه ډېرو مهمو بحثونو نه ده د نړۍ په ټولو هیوادونو کې همداسې یوه مسله ده لیکن موږ پرمختګ نه درلوده اوس مهال هم زما استاد درې نیم میلیونه نازولي ماشومان مو د سرې کرښې نه را لاندې ژوند کوي درې نیم میلیونه وړکی عمر نه ده زما استاد نن هم یو شل دوه میلیونه ماشومان په شاقه کارونو باندې بوخت دی وړکی عمر نه ده ښه که داسې مقایسه یې کړو چې مثلا یوازې په جنوب آسیا هیوادونو کې وګورئ تاسې یو سل اووه څلوېښت میلیونه ماشومان په درنو یا په شاقه کارونو باندې بوخت دي لږه ډلې نه یو اشاره دوه میلیونه په افغانستان کې دي که موږ ځان له هغوی سره مقایسه کړو موږ ډېر د عمر راټیټ دي لیکن بیا هم د افغانستان په کچه عمر لوړ دي موږ ضرورت دی ته لرو چې دا باید کار هم نور هم بیړه وکړو باید شپه ورځ کار وکړو تر څو پرې د عمر تر یو څه راټیټوالی وبکړو د کار په برخه کې مخکینی بحث مې که تکمیل کړو موږ د قوانینو یا د کار د قانون د تطبیق په برخه کې لیکن د اوس تازه مخکې تاسو هم په خپل لومړني اناس کې یادونه وکړه د خصوصي سکتور د تقاوت موضوع دا مقرره دا زموږ مسؤلیت و موږ جوړه کړه موږ آماده کړه چې خپل قانوني تمرایل په خیر سره خلاص کړل او اوس موږ د تطبیق په برخه کې یاسو دا ډېر خوشحالۍ ځای ده یعنې موږ دا هغه تقنیني مسایل دي چې موږ پرې اړه لري موږ یې نهایي کوو دا زموږ مسؤلیت و یعنې موږ مثلا د بهرنیو او د کورنیو مثلا کوم خارجیان چې افغانستان ته دوی دننه کېږي البته ملکي برخه کې د دې مسؤلیت د کار او ټولنیزو چارو وزارت ده چې دوی ته د جواز د ورکړې مسؤلیت لري په افغانستان کې څومره وګړي که په خصوصي سکتور کې دي او که په دولتي سکتور کې دي دوی ته د جواز د ورکړې پروسه مو شروع کړې ده او دوی ته ټول غواړو چې دا لکه څومره شیبه مخکې هم ما ستاسو یو قدرمند همکار نه ولیده چې دوی هم د کار جواز ترلاسه کړی ده دا موږ په ټوله کې خصوصي سکتور او په دولتي سکتور کې دوی ته جواز ورکړو دا موږ ځان سره یو ډیټا اوس ولرو موږ څومره ملکي برخه کې په دولتي سکتور کې او څومره په خصوصي سکتور کې من کار کوم کې لرو څومره لیسانس لرو په کوم کومه برخه کې څومره ډاکټرا وی لرو څومره کسان لرو چې ماستر دي څومره کسان لرو چې دولسم پاس دي دا ټول موږ اوس د یو ډیټابیس جوړ کړی ده چې دوی به ټول ثبت دي ډیټابیس کې موږ دقیق آمار د بیکاری به ځان سره ولرو موږ په دقیقه توګه کولی شو ووایو چې موږ دغومره د حقوقو نه فارغین لرو دومره ډاکټر صاحبان لرو چې د طب نه معالجوي طب نه فارغ شوي دي دومره مثلا انجینر صاحبان لرو دومره دوی په دندو بوخت دي او دغومره بیکار دي ته بیرته راګرځو هم عباسین د مزار شریف له خانه ټلیفون پر کرښه دی سلام وخت مو بخیر ورور اړیکه مو وصل شوې ده کېدای شي ټلویزیون غږ مو ټیټ کړی او مهرباني خپل پوښتنه مطرح کړئ سلام علیکم السلام غږ ما ورور مهرباني موضوع څه باره کې وایم فقط د کار او ټولنیزو چارو وزارت پر کړنو باندې د بیکارۍ پر وضعیت د شخصي دفترونو ته د تقاعد سیستم جوړول نه
بله ښه په هر صورت دا ورور فکر کوم چې غږ سم نه راځي اړیکه همکاران څخه هیله کوو چې پرې کړي له من یو چې بیا هم زنګ را ووهي خو ټلویزیون غږ ټیټ کړي امازه صاحب هغه څه چې د ولس د ځینو هېوادوالو همېشه نیوکه یا نقد دی په کار وزارت باندې څنګه چې په پیل کې هم ما وویلې چې څه رقم دا وزارت نوم یې همدغه کار دی او ټول خلک دغه تقاضا لري چې خلکو ته د کار زمینه برابره کړي هغه څه چې په تېرو 13 کلونو کې حداقل په د وروستیو 2 کلونو کې تاسو د لاسته راوړنو په توګه یادولی شئ په دغه برخه نور برخه کې لکه تقاعد موضوع مې چې یاده کړه شخصي دفتر نو تاغه څه و ښه دا خو ډېر یو حداقل حداقل ستاسو د کار قانون په برخه کې وایم چې د کار قانون ډېرې زیاتې نیمګړتیاوې درلودلې د کار قانون موږ بیا جوړ کړ البته دې کې څو ځلې تغییرات راغلل چې اوس مهال هم یو څه یعنی ډېر یو غټ شمېر تغییرات پکې راغلي دي په تېر قانون کې زه تاسو ته په ډاګه ویلی شم څه د کارګر حق ډېر تر پښو لاندې سوی و څه اوس یو څه د کارګر حق راژوندی سو د خصوصي سکتور د مقرره نافذېدل او د تمامېدل دا ډېره مهمه لاسته راوړنه ده په تېرو کې زه تاسو ته ویلی شم چې د تقاعد په برخه کې موږ د دوی ټولو هغه زوړ او پخوانی سیستم څه په شکل د نوشتاري او په شکل د کتابي او دا مو ټول یو درد یو سیستم د کمپیوټري که د دوی هغه سیستم کمپیوټري سو دا پرې خوشحالۍ سره ویلی سو د دوی ټولو بایومتریک کېدل دوی ټولو په پخوا کې فزیکي پیسه ترلاسه کوله دوی ته ټول اوس اکاونټونه د بانکي ورته جوړ شوي دي هر زمونږ محترم متقاعد څه د افغانستان په هر ګوټ ګوټ کې څه پروت وي اوس کولی شي ډېر په ډاډمنه توګه فقط هغه برانچ د بانک ته مراجعه کوي خپل پیسې یا خپل هغه معاش له هغه ځای نه ترلاسه کولی شي د شهدا او معلینو په برخه کې موږ بایومتریک سیستم فعالېدل څه دا ډېر یو مهمه د هغوی هم هغه زوړ سیستم بدلول په یو کمپیوټري سیستم سره لیکن په پخوا کې مثلا که یو ورثه د شهید یو معلول یو متقاعد کبراتل مراجعه به کوله دوی تقریبا و څل وخت اته څل وخت پروسی دوله دلی یعنی و اته څل وخت امضاګان به کیدله چې دا موږ ډیر لاندې تقریبا برابر سي نه هو اته امضاګانو ته یعنی دا پروسی مو ټول تر منځ وړ د ډیر تر لاندې کړي تر څو پر دوی ډیر راحت فضا کې لپاره سي متقاعد ک بحث کو نو هغه محترم یو ډیر مقتدر یو سپینګر یا سپینسر کس ده یا هم مثلا معلول خو واضح ده چې نوم نه معلول ده یعنی معلوم ده ده څنګه یو لاس یا پخې نه ده یو قرباني ورکړي د خپل هیواد لپاره همدې سي ورثه د شهید یو داغ دیدل کس ده نو دغه لپاره موږ د سهولتونو را مس کړل بلې خو ته موږ د ماشومان په برخه کې ډیر خوشحالي سره ورسم ډیر کې لاس راوړل نه لرو څنګه مخصوصا هغه یتیم ماشومان دي چې دوی ته موږ روزنتونونه جوړ کړل د دوی روزنتونونه اوس تاسو ته ویلی سم چې یعنی که مبالغه نسی یعنی په د اروپا په سطح باندې دوی ته اوس دغه ځایونه جوړ شوي دي چې دوی ډېر په راحته او ارامه او ډېر په یو مډرن فضا کې ژوند وکړي خپل د هغه ژوند چارې مخته یوسي موږ کوښښ دا کړی چې دوی هغه حس یو څه تر نه لرې کړو چې دوی خپل مور یا پلار یا دواړه دوی د لاسه ورکړي دي هغه نازولي ماشومان دي چې تاسو دوی ته وګورئ یعنی هغه د لیدو سره تاسو یو حس دی د دوی ته د مینې پیدا کیږي کوښښ مو کړی دوی ته یو ښه ژوند ور په برخه کړو یعنی دا ټول لاسته راوړنې دي دا په تقنینی برخه کې موږ هم چونان ویل سم چې ډېرې لوی او ډېرې عمده لاسته راوړنې لرو چې ډېرې مختلفې مقررې او قوانین دي چې موږ ترلاسه پکې توانېدلو چې هغه پای ته ورسو اوس د اجرا په برخه کې اوسو د همداسې د جواز د کار په برخه کې ما ستاسو یادونه وکړه چې ډېرې اوچاتو لاسته راوړنې لرو چې هم خصوصي سکتور کې خلکو ته جواز ورکړه هم په دولتي سکتور کې هم د خارجیانو په برخه کې د خارجیانو په برخه کې موږ ډېر فوکس دو چې د دې شمېر د سلو زرونو اوچاتو یعنی د یو لک نه اوچات کسان موږ په افغانستان کې درلودل لیکن اوس تاسو ویلی سم چې دا مو د لسو زرونو هم راټیټ کړل دې کې یعنی دا یو لوی کار غواړي تر څو پرې د زمینه موږ خپلو قدرمنو افغانانو ته را جوړه کړو چې دوی راسې باید کار وکړي د زمینه باید نه داسې یو بهرنی راځي په افغانستان کې په لسګونه زره ډالره معاش اخلي لیکن زما او ستا افغان هماغه وړتیا لري په ډېر په ډاډمنه توګه تاسو ویلی سم چې اوس موږ ډېر افغانان دي چې ډېر اوچت اوچتې وړتیا لري ډېر ښه متخصصین موږ اوس لرو په افغانستان کې لیکن هغه شاته سوی وو هغه بهرنی را مخته سوی وو اوس موږ هغه زمینه جوړه کړه دې ته څه نه باید هغه خپل افغانان را مخته کړو او د بهرنیانو مخه ونیسو تر څو پرې خپل افغانان څنګه ځای ناست د ننګرهار ولایت نه یو اړیکه لرو سلام وخت مو په خیر ورور که غږ مې اورې مهرباني اړیکه موصل شوې ده بله السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیکم السلام مهرباني تاسو ته سلام وړاندې کوم او محترم موین صاحب ته سلام وړاندې کوم علامه جوړ او روغ لره ډېر پروګرام شروع کړی ده
الله دې تاسو د برنامه داسې آباد لري. زما سوال دا ده چې په دې خبره کې خوشحاله یو چې دا د معلولینو معینیت د دوی نه جدا شو، مستقله اداره شوه. زه خپله یو معلول یم، نو دغه مې سوال ده د معین صاحب نه چې دوی خو د کار او ټولنیزو چارو وزارت ده، آیا د دې معلولینو د بچیانو دپاره یا د دوی د وارثینو دپاره دوی داسې کوم امتیاز دپاره څه سوچ کړی ده چې دا بورسونو دپاره ولېږي، یا دوی دپاره داسې څه برنامې ولري یا د کار زمینه سازي ورته وکړي؟ نو پلرونه او ورونه خو یې معلولین دي، کاروبار نه شي کولی، نو دغه د بچیانو دپاره دوی ته کومه برنامه یا کوم پروګرام یا کوم سیستم جوړ کړی یا جوړوي یا یې لري چې دغه داسې مننه ورور، حتما به تر دمې وروسته احمدزی صاحب ځواب درکړي. درنو لیدونکو دمه اخلو، بیرته راګرځو. ښه راغلاست تاسو شمشاد او خلک ګورئ، او په دې اونۍ کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت پر کړنو لاسته راوړنو ستاسو قدرمنو هیوادوالو پر ستونزې خبرې کوو. ښاغلی فتح احمدزی د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویاند راسره په سټوډیو کې میلمه دی. همدا اوس کولی شئ د افغانستان په هر ګوټ کې چې یاست دغه وزارت اړوند کومې پوښتنې چې لرئ 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس زنګ راوئ، خپلې پوښتنې مطرح کړئ. سلام، وخت مو په خیر. بله السلام علیکم. علیکم السلام. علیکم وصل شوی ورور، مهربانی پوښتنه مطرح کړئ. السلام تاسو ته کوم وین سپ سلام علیکم. خو چې چې زمونږ موجوده هغه نه بهر نه اوسې د کارګرو هغه نه، نو دا د کارګرو په حساب کې په کوم ولایت کې خطا سم معلومه ده چې دا د لاسي د جنگو بیره څنګه خلک سره خراب شو او کارګری دې ښه صفر تر رسیدلې ده، او چې کار په ساته دې د چاو په سر یا 150 روپیه یا 200 روپیه کارګر یخې صفر تر رسیدلې ده. دا هغه موږ د 200 کور او اره د هر په راغلي تاسو ته تاسو دا هغه هم په دې ملي په حساب ده، هم دې څه کارګرو په حساب ملي اخسي او خو بیکاری سو بل هم په دې هیڅ کوم کومه سا دا شان نشته ده. که خدای وکړي چې دا مهم څه په خپل برنامه کې ونیسي چې دغه د کندوز او صالح الاباد کې او غیره مدرسه کې دغه خلک دغه ستاسو دغه هر څه په برخه پاتې دي. صحیح، خیر، دا څومره مربوط کیږي دغه وزارت؟ احمد صاحب ځواب درکړي. مننه ساسو داړي کنه مخکې مغه ورور زنګ والو د ننګرهار نه چې د معلولینو د ماشومان لپاره د کورنۍ لپاره د ښوونه روزنه برخه کې هغه څه چې امکان لري ستاسو وزارت یا د نورو اړوند ادارو لخوا ترسره شوي یا ترسره شي. ډېر زیات مننه. زه لومړی قدم دی ورو ته په سلامونه وړاندې کوم. زه به پلان ټوکې ورته وایم چې اول خو د معلولینو چارو اداره د موږ نه اوس جلسه ویده او دا اوس یو بیل اداره، لیکن څومره چې زه معلومات لرم زه به دوی ته یو د قناعت ورکولو دپاره یو ځواب ورته ورکړم چې دوی د ډاډمن اوسي تر دې مهاله پرې څو ځله د معلولینو دپاره او د دوی د کورنیو دپاره د شهیدانو د ورثې دپاره ډېر ښه بورسونه د بهرنیو هیوادونو دپاره په کور دیننه د افغانستان کې دیننه دوی لپاره بورسیه راغلی دي، څو ځله راغلی دي. دا مثلا دوی د وکول سي د خپل اړوند ولایت څخه کوم څنګهار ولایتو ل خپل اړوند ریاست او ادارې سره دوی تعقیب کوي. ان شاء الله چې دوی کول سي د موضوع نه مستفید شي او بل اخر وته ونیږي چې خپل اولادونه څو غوړي چې په دې بورسو کې ونده وکړي او لارسي په خیر سره کول سي دوی ګټه تنه وکړي. او پراتو کې زه هم باور لرم چې تعهد د اړوندو هیوادونو لکه د هند هیواد په دې برخه کې موږ سره ډیر ښه دی، یعنې هغوی بیا به هم بورسې موږ سره په دې برخه کې ولري. د ترکیې هیواد بورسې شته، د ځینې نورو هیوادونو هم بورسې شته. دننه افغانستان کې هم پوهنتونونو خصوصي پوهنتونونو په دې اړه یو ښه تفاهمنامه هم امضا کړې ده چې دوی غواړي د معلولینو کورنۍ، خپله معلولین یا هم د شهیدانو قدرمنه ورثه چې دوی له ځان سره شامل کړي او د دوی د لوړ زده کړې لپاره دوی زمينه سازي کړې ده. نه وایم چې کیږي، کړې ده. او عملا څه بده که دوی له دې موضوع نه خبر نه وي، نو دوی د خپل اړیکه ټینګه کړي له ادارې سره. ان شاء الله چې دوی په خدمت کې دي او خپل نازولي بچان د واسي د لوړ زده کړې لپاره. زموږ د دې ورور بل څه قندوز نه اړیکه نیولې و د کارګرو د لپاره ساتي د کارموندنې ښه په ټوله کې د زموږ هلې ځلې هم داسې د کارموندنې چارې به ډېرې کو. باور لرم چې د بیکاری کچه تقریبا نن مهال
په ټول افغانستان کې بیکاری او کمکاری 2 میلیونه ده، یو لوړ رقم ده، او ان شاء الله زموږ هلې ځلې روانې دي تر څو پر دې رقم د یو څه ټیټوالی ورکړو. نه تر هغه قندوز بلکې د افغانستان څلور دېرش ولایتونه ټول لپاره دا یو ملي بحث ده، یو ملي موضوع ده، ان شاء الله ټول ته موږ کوښښ کوو چې ورسېږو. احمد صاحب، د بهرنیو هیوادونو سره په تېرو کې داسې موارد درلودل لکه سعودي عربستان یا نور هیوادونه چې تقاضا شوې وه له افغانستان نه چې افغان کارګر هغوی ته معرفي شي، اوس د افغانستان نه بهر داسې امر سره شته چې څومره افغان کارګر په کارونو بوخت دي او څومره حداقل د یو مسؤول ادارې په توګه تاسو هڅه کړې چې د هغوی ستونزو ته رسېدنه وکړي؟ ښه، مخکې د کار موضوع باندې چې کله بحث کوو، یو مهم ټکی همدا ده چې موږ له څو کلونو را په دې خوا په دې باندې کار کوو چې لپاره داسې د افغانستان اوسنی بازار دې ته چمتو نه دی چې موږ ټول خلک همدلته په کار وګمارو. دا یو نړیوال فورمول ده چې موږ کولی شو چې خپل افغان کارګر واسو او افغانستان کارګر د دې وړتیا لري چې موږ لاړ شو په نړیوالو بازارونو او په نړیوالو مارکیټونو کې مقابله وکړو، بالاخره په غزه کې هم کار وکړو. موږ دا دروازې پرانیستلې لاړولو بهرنیو هیوادونو لکه ستاسو یادونه که عربستان سره، امارات سره، قطر سره، ترکیه سره، کویت سره موږ خپل خبرې پیل کړې دي، خبرې مو روانې دي تر څو پرې وتوانېږو په خیر سره په رسمي ډول سره موږ خپل افغان کارګر واسو بهرنیو هیوادونو ته. ښه، ډېر خلک سره دا پوښتنه پیدا کېږي چې دا خو له ډېرو مودې را په دې خوا دا بحث روان ده، نو دا څنګه څه وخت به وسي؟ دا یو لنډمهاله بحث نه ده. موږ که کله چې افغان کارګرو نه بحث کوو، افغانستان هغسې یو هیواد دی چې تقریبا اوچت له څلوېښتو کلونو نه په افغانستان کې جنګ روان ده. دا جنګ موږ باندې مختلف منفي ټاپي را باندې وښلي دي. موږ تر څو پرې د خپل ځان را سپینوو او نړیوالې ټولنې او نړیوالو هیوادونو مخصوصا خلیجي هیوادونو ته اوس موږ بحث سره روان ده چې تر څو پرې موږ کولی چې ښه کارګر تاسو وسو، دا وخت ګیره ده، دا زمان نیسي. اول که تاسو یاسئ یو بله کورنۍ کې که د دوو کورونو موضوع را وڅېړو، په یو کورنۍ کې جنګ وي، په غذا کې ناخوالي، او غرض تاسو وایي چې کارګر دې په کار دی، یو څوک دې په کار دی، تاسو سره ولېږم کور کې دې کار کوي، اول تې نه منې، ته وایي ته داسې یو کس یې. نو د هغه لپاره موږ دا یو څه وخت نیسي چې تر څو پرې موږ د خپل ښې وړتیاوې مثبت کړنې هغه هیوادونو ته وښیو تر څو پرې موږ کولی شو ښه کارګر تاسو سره واسو. چې خوشبختانه اوس افغانستان مخ په پرمختګ دی، افغانستان مخ په ترقي دی، او موږ ډېر ښه وړتیاوې لرو. د دې وړتیاوو نه باید استفاده وشي، او دا باید خپل وړتیاوې اوس نړیوالو هیوادونو ته وښیو چې موږ هغه د جنګ پدیدې که لرو یا هم درلودلې، اوس موږ ښه ښې کړنې هم لرو چې هغه هم کولی شو تاسو ته وړاندې کړو. مخصوصا امارات هیواد سره څه موږ کومه هوکړه لیکه یا هغه تفاهمنامه چې موږ اوس امضا کړې ده، انشاءالله په ډېر نږدې راتلونکي کې به موږ تقریبا زر تنه په رسمي ډول په خیر سره ولېږو. یعنې امارات لومړنی هیواد و چې موږ رسمي تفاهمنامه ورسره امضا کړه، او هغه پروسه شوې ده، او موږ په رسمي بڼه انشاءالله زر تنه په شکل د امتحاني موږ به واستوو د کار کولو دپاره اماراتو ته. څه وروستی پړاو یې تقریبا زه اوس به څه مخکې له وخت نه به یي چې زه ووایم، خو انشاءالله زه خپل هیوادوال ته ډېر ډاډ ورکوم چې لسګونه زره کسان به انشاءالله په څو پړاوونو کې به انشاءالله امارات هیواد ته د کار کول دپاره واسه. یو اړیکه راخلو. سلام، وخت مو بخیر، څوک له کوم ځینه؟ السلام علیکم. علیکم السلام. نصیر وزیری ما جناب محترم، تاسو تاسو لیدونکو ټول شمشاد لیدونکو ته او د شمشاد همکارانو ته او په سټیج کې دغه ناست مېلمه چې د ټولنیزو چارو د ریاستکار او ټولنیزو چارو د ریاست وزارت ویان دی، ده ته ډېر ډېر سلامونه. ډېره مننه، مهرباني. جناب محترم، دغه د ویان چې نه در اغل روی چې زه په خپله نصیر وزیری ما په پاکستان کې ما تقریبا ښې په ښو پوسټو باندې پاتې شوی یم، هلته مې وظیفې اجرا کړي دي. اوس دغه درې کاله کېږي چې موږ د مهاجرت یا راستانه شوي بېرته خپل ولایت ننګرهار ته، دلته موږ سره ښه سرټیفیکټونه شهادتنامې شته. د دوی خو وایي دغه ویان صاحب دې نه خفه کېږي، دوی وایي چې موږ دغه کړي دغه کړي، تاسو یقین وکړئ ما سره ما د یونما سره هلته کار کړی، د یونایټډ نیشن سره مې کار کړی، سیو د چلډرن کې مې کار کړی، د ایکسپینډ پروګرام ان ایمونایزیشن دلته چې زه وزارت استخدامي هلته دې را غواړو، کانټیکټ نمبر یې راکړئ، او دغه وکړئ دغه وکړئ. زه دا وایم چې دغه زه په خپله خبره درته وکړم، ویان صاحب ته زه دغه وایم دی چې ویان په خپله په جلال آباد کښې دفتر ته لاړم، تاسو یقین وکړئ په هغه دفتر کښې ما ته یو ته ما ته کانټیکټ نمبر راکړه، ما ورته نمبر ورکولو خپل ایم ټي این نمبر چې 0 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
منګه دغه ویان چې توایو د کارو ټولنې چارو وزارت نه دغه غوښتنه لرو چې دلته موږ خو به استعداد ځوانان لرو په تجربه ځوانان لرو څنګه په خپل هڅه تقریبا ول 17 کاله مالته کاری تجربه لرم مالته کار کړی دی
چې موږ کوم وزارت سره یې شو کوم له سره سره چې موږ ته وایي چې لږ صبر وکړئ تاسو موبایل نمبر راکړئ موږ تاسو سره رابطه کوو دغه کوو هغه کوو زه په خپله واکسیناتور یم واکسیناتور همالته مې په هریپور کښې د مهاجرینو په پاس کښې کار کړی دی د سیف د چلډرن سره یعنی یونایټډ نیشن سره مې کار کړی جوینټ الیکټور مینجمنټ باډي سره پاتې شوی یم یونما سره پاتې شوی یم خو دا چې دلته د ټولې واسطې دي په درې مانه را واړي نو موږ وایو چې کوشش وکړئ دغې کارونو ته دغې خبرو ته حقیقي بڼه ورکړئ صحیح وګوره څومره چې دوی مربوط کېږي مننه ورور امازه چې دغسې موارد ده چې لا به هم داسې وزارتونه داسې رستونه وي چې لسګونه یا تر سلګونو پورې بستونه خالي ولري موږ تېر کلونه کښې داسې موارد درلودل چې اوس خو ډېری معرفي یا هغه آزاد سیالۍ لارې کار کوونکي معرفي کېږي وزارتونو ته بنسټونو ته ملکي خدمتونو او اداري اصلاحاتو له ادرسه څومره تاسو هڅه کړې ده تر څو پورې په دغه وزارتونو کښې خالي بستونه په اړه معلومات پیدا کړي یا ملکي خدماتو ادارې سره څومره همغږي یاسې څومره همکار یاست تر څو پورې خالي بسونه پاتې نه شي ځکه موږ په هره برخه کښې مستحق او وړ کسان لرو چې دغه بسونو ته معرفي شي زه اول خو دې ورونه ډېره مننه کوم خدای پاک د دې خوشحال لري او واقعا چې موږ داسې کادرونه په خپل هېواد کښې ولرو څه ښې تجربې لرو او د دې تجربو نه باید استفاده وشي داسې دوی مایوسه شوي دي زه هیله مند یتیم چې دوی دې نه مایوسه کېږي او انشاءالله هېواد دوی ته اړتیا لري که نن نوي سبا سبا نوي بله ورځ بله خوله تاسو غوښتل کېږئ او بله خوله ستاسو ځای په ټولنه کښې مشخص ده او تاسو ته به انشاءالله خپل موقف انشاءالله درته روښانه شي زه لکه څنګه چې تاسو ویلی اشمه جانه دا واقعا همداسې ده چې مقرریانې په ټولو ملکي اداراتو کښې بدون د امنیتي ادارو نه په ټولو ملکي اداراتو کښې دا مسؤلیت د خپلو د ادارو نه ده دا یوه بېله اداره ده په نوم د کمیسیون د اصلاحات اداري چې هغوی دنده ده هغوی د مسؤلیت لري چې خلکو په حساب دغه کوم خالي بسونه ستاسو یادونه وکړه د ټول ادار اول زه د کار وزارت نه خبرې کوم زما د ادارې مسؤلیت هم هغوی لري یعنی موږ خپل خالي بسونه ور وړو لیست د هغوی سره شریکوو بیا دا اداره په ټولو د افغانستان په ګوټ ګوټ کې دا د ویبسایټ د لارې نه او د خپل کمیسیون د لارې نه دوی دا خپروي او خلکو هغه عامه پوهاوي ته رسوي تر څو پورې د دغې ادارې مثلا دومره خالي بسونه موږ تاسو ته په اعلان پرېښودل هر څوک چې راځي په غذا کې اپلای کوي یعنی کمیسیون ته اپلای کوي کار وزارت ته اپلای نه کوي پوهنې وزارت ته اپلای نه کوي د عام روغتیا وزارت ته اپلای نه کوي لکه چې دا ورځ موږ تللي وو زموږ ریاست ته د عام روغتیا ریاست ته دی تللي وو زه دا وایم چې دوی د لاړ شي هغه اصل ادرس دوی نه ورک ته دا ما اوس ورته دا ادرس ورکړه دوی د لاړ شي اړوند ادارې سره دې اړیکه ونیسي هغه کوم ځای څه په دوی پکې تجربه لري له پاسه ډېره کافي تجربه ده ولس کاله دوی له خپل دغه تجربې نه استفادې سره انشاءالله دوی ته ځای سته او دوی به انشاءالله مقرر شي لیکن هیله مند دی تیم چې اړوندې ادارې ته دوی مراجعه وکړي چې څوک د دوی مسؤلیت لري مثلا کار وزارت کښې یو بس خالي کېږي داسې زه کله کمیسیون سره شریکوم زه نور خبر نه یم زما رئیس د منابع بشري د وزارت خبر نه ده چې دې امتحان څنګه وو شارټلیست کول څنګه وو بالاخره احمد یا محمود یا هر څوک چې مقرریږي هغه کس فقط یو مکتوب راوړي زموږ رئیس د منابع بشري ته ورښیي چې دغه ده دا په دې ځای کښې مقرریږي نور اړوند اداره نور خبره نه ده ټول کار د کمیسیون ده زهیر او کمیسیون کښې زه تاسو ته ډېر ډاډ درکړم چې هلته عامو ته هم شفافیت ده ښه سل فیصده به نه سو ویلی لپاره دې څه په خوشنۍ سره وایم چې لا تر اوسه پورې هم په افغانستان کښې لکه څه مخکې هم د جنګ جګړو یادونه وکړه واضح ده چې لا تر اوسه پورې هم مسله د شناخت و روابطو دا مسایل سه ده زه هیله مند دې ته یم چې دا هم کله کله په خیر سره ټول شي لیکن کچه یې ډېره راټیټه شوې ده تاسو ته په ډاډ ویلی سم لاسې پکې ګډون وکړئ او په دې پروسې کښې د دې پروسې د لار نه سره سي دا به دوی ته ډېر ښه وي او هیله مې دا ده تر نه په وروسې کښې چې دوی د خدای پاک نه خفه کوي ښه ده شکر ده چې ستاسو انګلیسي زده ده که اولویت خپل هغه ملي ژبو ته لومړی پښتو ده او بیا دري ته ورکړو دا به زه ډېر ښه وي امازه صاحب څومره هڅه مو کړې ده دا خو به حداقل ستاسو مسؤلیتونو څخه وي چې د نورو اړوندو وزارتونو ادارات په اړه پوه شئ چې څومره بستونه پکښې خالي ځکه پخوا دغه تورونه وله چې په ډېری وزارتونو کښې بستونه همداسې ساتل کېږي او واسطه لرونکو یا هم د پیسو بدل کښې دغه بستونه حتی خرڅېږي او ملکي اصلاحات اداري ته معرفي کېږي څومره مو هڅه کړې ده اصلاحات اداري سره مو څومره همکاري ده تر څو پورې د خالي بستونه پاتې نه شي او مستحق کسان ورته پیدا شي ښه داسې نه ده چې په ټول ادارتو کښې د خالي بستونه ډک سي دا که له یوې خوا نه راډکېږي بلې خوا نه بېرته خالي کېږي تاسې وګورئ څومره خلکې له دندو نه خپله یې غواړي ووځي یا مثلا یو کس یو جرم یا یو خلاف قار د قانون یې ترسره کړی هغه ویستل کېږي یو کس تقاوت کېږي یو کس مثلا په حق رسېږي خلاصه مختلفې خبرې دي چې دا داسې یو لکه هغه چی ده چې دا چرخ لري
یعنی دا هیڅ کله داسې نه ده چې دغه خالي بستوره په یوې کې باید همیشه ډک وي. نه، یو خونه ډکیږي بله خونه خالي کیږي، لیکن اصل خبر دا ده چې هغه خالي بستونه اعلان ته ځي که نه ځي. دا همیشه هر اداره خپل خالي بستونه په وخت زمان سره ورکول کیږي، کمیسیون اصلاحات اداري ته هغوی په اعلان پرېږدي، لیکن یو ذره وخت نیسي. یو څه نه څه پاره دې چې هغه یوه اداره ده او یوه اداره نیسي کولی چې همزمانه دوی د ټولو ادارات خالي بسونه چې راځي د ټولو اعلان ته ورکړي. هلته بیا په خپله د دې غوښتونکو کې موږ هم نه یو او ولس هم د دې غوښتونکو کې دی نه یي. لپاره دې ساعته واضح ده چې بیا شفافیت تر پښو لاندې کیږي. کله چې اراج و مراج رامنځته سو ګډوډي راغله، دلته نو احمد محمود هر څوک چې خپلو خپلوي څه لري دا راوړي دننه کوي. لپاره شفافیت بیا نشته که خیر لږ ځنډ راځي، لیکن موږ غواړو چې شفافیت باید ولري او پروسه باید په شفافه توګه هر څوک څه مستحق ده مستحق کس دی باید وټاکي. صحیح احمد، داسې دغه دوه درې موارد چې دا څومره تاسو پورې مربوط کېږي، د کاریګرو د حقوقو یا د امتیازو څخه دفاع، یا کله چې د حقوق پایمال کېږي دوی دا حداقل ستاسو مسؤلیت ده چې پوښتنه وکړي. موږ په تېرو ورځو کې هم د دې شاهدانو چې د ځینو خصوصي شرکتونو مسؤلینو او کاریګرو د مالیې وزارت مخې ته لاریون کړی وي او ویلي چې ډېر مخکې ځینې دولتي ادارو چې دوی کار نور ته ترسره کړي دي، خو د دوی هغه پیسې قراردادي پیسې چې وي کار هم بشپړ شوی دی کلونه میاشتې کېږي، اما دوی ته پیسې نه دي ورکړل شوي او د شرکتونو مجبور دي چې کاریګرو ته معاش ورکړي، یا عمدن د ځینو شرکتونو ځینو ادارو لخوا بل شخصي ادارو لخوا د کارکوونکي حقوق تر پښو لاندې کېږي، یا په ټوله کې دا بل جز د پوښتنې چې یو حکومتي اداره کې یو شخصي اداره کې کوم قرارداد شوی او کارکوونکي سره او پرته له دې نه چې کوم دلیل موجود وي هغه منفی کېږي، آیا دغه کس کولی شي تاسو مراجعه وکړي او تاسو دغه کس په اړه وپوښتئ او حقوقونه دفاع وکړي؟ یقینا شوه جاره، موږ تاسو څو څو ځله په دې اړه خبرې کړي دي. زه بیا هم غواړم خپل قدرمن ولس هغه زموږ هیوادوال چې نن مهال په خصوصي سکتور کې یا هم په دولتي سکتور کې، لپاره دا ستونزه یوازې په خصوصي سکتور کې نه، په دولتي سکتور کې هم موږ ستونزه لرو. تبعیضي چلند کېږي، هم په تبعیضي چلند کېږي، مثلا دوی معاش نه ورکول کېږي، معاش کم ورکول کېږي، یا په شکل د غیر قانوني یعنی خلاف د قانون د کار دوی له ادارې نه وستل کېږي. دا ټول ډیر موارد زه په دولتي اداراتو کې هم سازنه وایم چې نشته ده، خو زما پیغام ورته داده چې دوی کله په فرانسه کې وزنې ستونزه یوه داده چې اشمت جانه چې دوی دغه ډیر کله آدرس غلطوي. زموږ هیوادوار کله یو ستونزه ته مخامخ سي، مثلا دوی بلې خواته ځي، هماغه ده چې لکه زموږ قدرمن ورور څه مخکې وویلې، دوی هغه آدرس غلط کړی او هماغه ده نن مهال دوی ته دنده نه پیدا کېږي. که دوی هغه اصل آدرس ته لاړ شي که نن دنده پیدا نه شي سبا ته پیدا کېږي. زه هیله من دی یم چې دوی کله د کار قانون پر خلاف یو کړنه ویني یا کومې کړنې سره دوی مخامخ کېږي، دوی درس د کار وزارت ته دیارسي د کار په وزارت کې زموږ یو عمومي ریاست ورته په نظر کې نیول سوی چې هغه ریاست عمومي د تقنین ده. ډېر یو تکړه رئیس جناب هارونی صاحب مصطفی هارونی د دې ریاست په غاړه لري او دوی د دوی په چوپړ کې دي، ټولې ادارې په چوپړ کې دي. چې انشاءالله دوی وخت زمان موږ ته تقریبا په کال کې اوچت له 1200 قضیې راځي او د قضیې هغه قضیې دي چې موږ په هر کال کې تقریبا شاوخوا هم دومره قضیې موږ څیړو در رسیدگی ذهن من دیت که هر چوک دست یو سن سره مخامخ کیږي خلاف د قانون د کار دوی سکرن کیږي، دوی د موږ په جریان کې پریستو په پراتون کې موږ د هم چ موارد مخه ونیسو ونه شي چې خدای نه کړه په سن د ټولنه په سن کار کار ډیر سي. صحیح یو کې والله هم راخلو. سلام، وخت مو په خیر. بله تلویزیون راګ مو ټیټ کړئ ورور. علیکم السلام، بشرمل ما د کابل نه پاړي د کیما اول پر سلام بل اور اورم رو ټلویزیون غږ د چیټ کړنو ټلویزیون غږ چیټ کړه اول پر سلام نو له کې هله مې ما دې سره د قران له کوم ما د شمشاد اړوال له ټلویزیون کو نو د فن کې هم کارونه ته. سید ورو ټلویزیون غږ د چیټ کړه کناړي کې د مجبورې پرې کو غږ د سامنے راځي بیا. بله خپ هر صورت باندې تلویزیون غږ چې جګې ورور نو برته غږ مو تلویزیون نه ما ورسې بس سړی کې مجبور چې پرې کړو درنولدونکو دما اخلو برته راګرځو.
خراغلاس درنولی دن کو د شمشاد افغان خبرونه ورستی شیبی دی احمدزه صاحب رازو دیتا مخی به داونه وکړه چې دا هم ساسو د لا سرورن زخوا او پټول نیز رسنه کې پټول کې د خصوصي بنسټونو یا دفترونو ل د کارکونکو ل خوخی سره مخامخ شو غت چې د تقاوت سم دوی ته برابر ول دی په دې لکه وضعیت راکړی دا ستم څنګه پایل کړی دی څو وخت به تطبیق شي او ګټه به کارکونکو ته شوی ډیر زیات مننه دا از مبارکی یا ښه پیغام هغه زمان قدرمن هیوادوال چې تر دې دمه پرې خبر نه وو او په خصوصي سکتور کې کار کوي سره یا کار کوو دا پیغام زه غوښتم ورکوم او مبارکی ورته وایم چې دوی انشاءالله وروسته د دې مقررې د نافذېدو نه چنې همداسې به څه موږ تاسو خبرې کوو دا نافذ سوی دی د مقرره او انشاءالله دوی مستحقین دي هر هغه څوک چې په خصوصي سکتور کې کار کوي دوی مستحق د تقاعد دي وروسته له دې نه او دا یو ډیر لوی پیغام او دا هغه یو موضوع و چې د کار او ټولنې چارو وزارت له ډېرې اوږدې مودې را په دې خوا څو کلونه را په دې خوا موږ په دې مورد باندې کار کوو زموږ تقنین ریاست ډېر زیات په دې برخه کې کار وکړي تر څو پورې ښه موږ له ډېرو غټو غټو خنډونو سره مخامخ وو تاسو پوهېږئ چې په خصوصي سکتور کې موږ ښه کړنې هم یادوو چې واقعا تر اوسه پورې د افغانستان حکومت سره ډېرې ښه اوږۍ ورکړې ده لیکن شته ځینې منفی خلک هغه خلک چې هغوی په شکل د مافیایي باندې کار کوي او بالاخره په ټولنه کې نه غواړي چې موږ ښه پرمختګ ولرو یا د موږ هغه قدرمن هیوادوال چې د دې هڅوونکي دي یا دې ته خوشحاله دي چې باید لاړ سي په خصوصي سکتور کې کار وکړي دوی خند سوی وو لیکن انشاءالله زه تاسو ته ډاډ درکوم چې وروسته له دې نه به د خصوصي سکتور هغه مینوال ډېر زیات وي لپاره د سه دوی هغه کاري تجربه هم معادل د دولتي ادارې سوس ده هم جرات پاو رسیب جمهور ومنل چې هغه څوک چې په خصوصي سکتور کې کار کوي څه په دولتي سکتور کې کار کوي دوی کاري تجربه دواړه ما یو سان معامله کوي او د تقاوت موضوع هم ستروس پر نه وسوي د هم اوس نهایي شو ان شاء الله د دوی لپاره ولوي لاسرونه ده د دې مقرره په پلیکی دو سر انشاءالله ده کار وزارت پر طوری که حکومت افغانستان خپل تعهد لرید چه انشاءالله په تطبیق کې به هم موږ انشاءالله خپل رغند رول واخلو تر څو پرې وتوانیږو او انشاءالله هیله مو له ټولو د هغه خلکو نه چې د خصوصي سکتور په برخه کې دوی پانګونه کړې ده کار کوي او دوی سرمایداران دي یا څوک مالکین دي د کمپنیو دي هیله مو دا ده چې لطفا دوی دې هم د دې مقررې په تطبیق کې موږ سره ونډه واخلي تر څو پرې موږ د خصوصي سکتور د یو ښې ودې یا د نړیوالې ټولنې سره خپل ځان همغږي همسانه کو په خیر سره بله روسي پکتر هم دا کوم امام ازای صاحب هغه څه چې شیله بخون کې وسه هغه څه چې ساس راتلون کې پلان نو وسه لکه دغه خګام مو چوچت کړ د کارګرو د حقوق تحفظ په اړه دوی د حقوق امتیازات څخه د دفاع لپاره او په ټوله کې حداقل د یو پالیسي جوړون کې وزارت په توګه د کار د زمینی د لا برابرول لپاره بیا د نور جنران د مرستو را جلبولو لپاره هغه اقدامات به متصویر راتلون کې ښه موږ هڅه همدا ده چې په لومړي قدم کې د دغه شان مقررو او د قوانینو په برخه کې ښه لاسته راوړنې ولرو او ښه پرمختګ ولرو دویمه مسله موږ د کارګرو دپاره ډېر مهم څه اوس ورباندې کار کوو موضوع د کارګرو لیګل بهرني هیوادونو ته دي چې موږ په لومړي قدم کې دوی په خیر سره واستوو او د دننه په کور کې دننه هم موږ د کارګرو دپاره هڅه مو دا ده چې په خصوصي سکتور کې په دولتي سکتور کې د دوی ونډه باید پراخه سي ډیره سي انشاءالله چې مالي کال په خیر سره دا د پای ته په رسېدو کې ده د څو ورځې نور پاتې دي انشاءالله موږ به نوي عمار په خیر سره له ولس سره شریکو سه په اتنویم کال کې څومره خلکو ته د کارموندنې موضوع سوی ده او څه نوي برنامې دي انشاءالله هغه به هم له ولس سره شریک سي تر څو پرې موږ وتوانیږو د کار په برخه کې لوی لاسته راوړنه ولرو که څه خصوصي سکتور وي که څه دولتي سکتور وي انشاءالله په هر برخه کې د افغانستان حکومت خپل هغه ژمنتوب لري مخصوصا د کار په برخه کې انشاءالله دوی د موږ سره دومره وخت څه دوی خپل تحمل کړی ده انشاءالله زموږ د هر کال په تیریدو سره د کارموندنې کچه لوړیږي او دوی انشاءالله موږ سره هغه کوم زغم له کار اخیستی ده موږ سره مټ راکړي دي مخصوصا هغه خلک چې نن موږ په خپل ټولنه کې بیکاره لرو انشاءالله دا د دوی د زغم به پای ته ورسیږي او په ټولنه کې به د بیکاري کچه ښه سفر کول خو به ډېره مشکل وي ستونزمنه خبر ده ډېر پرمختللي هیوادونه لکه امریکې او اروپایي نور هیوادونه څه نه دي توانېدلي افغانستان ته به ډېره مشکل وي لیکن مهم دا ده
سمنګ په څه ډول کولای شو دغه کچه یو څه راټیټه کړو او خلکو ته د کار زمینې برابرې شي. مننه کوم عزیز صاحب. کور مو ودان سلامت ژوند دې مننه. درنودونکو هیله مند يم چې په هر برخې کې ستونزې افغانان لري ښه حل شي. تر بلې نه کچې ژوند بیا هم دی بل چارواک سره ساس په درنه چوپړ کې حاضرې کو. تر بلې پر شبې د خپل لاله دلمو مننه.